چې دا د نوح علیه السلام پلار دی که نه نوح بن لام لام بن لمک او دا همغه محت لمک دی نو دې لپاره په هغه زمانه کې دا خلک ډېر داسې قوي قوي خلک وو جګ جګ خلک وو قانون وه داسې غټ وو نو ډېر سهولت شوه دغه خلکو ته ډېر سهولت شو اوس کله چې دغه سلبینان هم راځي دلته راځي او دس کوي دا مخ تازه کوي که نه او دغه اوبو سره له خیره دغه منطقه به اوس سرسبزه شي او د محترم بابا مقبره به څو متره تاسو خونه ده دا ډېره غټه نه ده تقریبا داسې پنځه لسنه تر شله پورې داسې زموږ ګمان راځي چې اوږدوالی به وي او دا پخواني خلک نو دومره داسې غر غټ تر جګ جګ خلک وو ډېر غټ او د ساختمان لپاره که معلومات راکړي دا رنګ روغن څه وخت سوی دی پخوانی دی او اوسنی دی رنګ روغن مختلف وختو کېده خو وزارت الفنون چې ناروغ راغلی تر څو خو نه ده شوی دا پخوانی رنګ د جمهوریت کې کړی دی سلامونه ستړي مشه ګران لیدونکو الله دې وکړي هر چې راستې روغ او جوړ اوسئ سیلاب رضوال یو زربه ستاسو په درانه چوپړ کې د لغمان ولایت د محتلام بابا له زیارت څخه ستاسو په درایم چوپړ کې حاضر یم ګرانو لیدونکو نن راغلم دې زیارت ته ډېر یو تاریخي زیارت ده تقریبا اته سوه نهه څلوېښت کاله وړاندې دا زیارت جوړ شوی ده او د محتلام بابا خپله سوه وی دا د حضرت نوح علیه السلام پلار و نو موږ سهمهلته همهغه مقدمه یې وویلې نوشته وو نو تاسو موږ سره مل اوسئ نن غواړم دلته تاسو یو خپرونه چمتو کړم دلته بعض ورونو سره خبرې کوو همدارنګه د دې زیارت تصویر به تاسو ته وښیو نو موږ سره مل اوسئ ګران لیدونکو ګران لیدونکو بیا هم تاسو څخه راغلاس وایم د محتلام بابا زیارت کې یو او دلته مې څو ورونه موږ سره ناست دي بعضې خبرې اترې دوی سره لرو او لږ شانتې معلومات به زیارت لپاره ونه واخلو او څنګه راغلي دي خو تاسو موږ سره مل اوسئ ورور ښه یې خیر اوسه مننه ژوندی اوسه صحت هم ښه ده الله پاک رحم ښکلی نوم هم که موږ ته ووایې نوم زما شبیر احمد دی د لغمان اوسېدونکی د مرکز د ترګډیو د کلي اوسېدونکی یم او دا ورونه هم که راوپېژنې ورونه ده ډاکټر صاحب شفیع الله دی انجینر صاحب ذبیح الله دی او قاري صاحب ابراهیم دی او دلته موږ راغلي یو دغه زیارت ته راغلي یو او د جمعې لمونځ دلته موږ کوو نو دا د لغمان یو تاریخي ځای دی او څنګه معلومات لرئ تاسو داسې یو څه لږ معلومات لرو نو دغه نه یو څه موږ ته معلومات شته چې دا تقریبا نهه سوه خدا مطلب نهه سوه کاله نهه سوه کاله کې چې دغه زیارت دلته جوړ شوی دی نو دغه زیارت د سلطان محمود غزنوي په واسطه دلته جوړ شوی دی او کله چې سلطان محمود غزنوي د غزنی نه راځي او مشرقي پلو ته نو دلته راځي جهاد لپاره او دلته چې راځي بیا د محتلام بابا د دې خوب ته راځي چې دغلته زیمه او دغه زما مرقب دا جوړ نو بیا سلطان محمود غزنوي په خوب کې ویني چې ورته وایي چې تا د دغه خیمې دغه پایه چې ده زما د نوم په سر ده نو بیا چې کله دا جګېږي دغه ځای انتخابوي او دا خپل تقریبا د سره فوج دیارلس زره یا پنځلس زره داسې فوج در سره وي کم و زیات او دلته شاوخوا هغلته پاس ځایونه دي چې هلته دا داشونه یې جوړ کړه د خښتو لپاره د خښتو د پخولو لپاره نو دغه مرقب یې جوړ کړه نو دا قدامت تاریخی تقریبا نهه سوه کالو ته رسیږي او بیا چا ورو ویلی هلته مخکې مو خبرې مو کړې هغه ویلي وای دې دې سره دیارلس زره نفره لښکر وو وای دې سخروت نه راته ټولو یوه یوه خښته راواخیسته و دلته بیا دی هغه جوړ کړو او هغه جینه خښته ځان سره هم راوړي خو بیا هغه څه چې کم بوت شو بیا دغلته داشونه یې جوړ کړه هغه بعضې آثار دغه پاس منطقه کې شته دغه داشونو آثار اوس هم شته که نه چې هغه کمبوتي شیان چې کوم یو دلته جوړ مواد کم شوي بیا دلته جوړ دلته جوړ
ډیر خورور مننه کورم ودان سمو ته معلومات راکړه خیر اوسه ژوندې اوسه اوسم د جنم ډوډۍ وخړه غرمې غرمه بل چیرته تیر کړه رښتیا مخ خو غرمه کور کوم تیر کړه او دلته داسې کوم خاص شیان نشته نو سمبوسې دي او پکوړې دي بل د خلکو دغه اقتصاد ضعیفه ده نو دلته هغه ښه مناسب موټرونه دا شیان نه چلیږي همدې خلک ګزاره کوي په همدغه پکوړې باندې په همدغه وچې ډوډۍ باندې خلک ګزاره کوي خو بیا دغه مانځه نه بعد جمعې مانځه نه بعد بیا اکثر خلک نو دغه جلبۍ بېدانه دغه شیان د چای سره خوري د خولې مزه ورسره جوړېږي او دا د لغمان د خلکو لپاره یو سیاحتي ځای ده چې کله جمعې په ورځ کې خلک راځي د سیاحت لپاره دلته او دا قبر د محتلم بابا ډېر غټ نه ده هو دا خو ډېر نو تقریبا او نو دا د هغه وخت د زمانې دا تقریبا دا وایي چې دا د نوح علیه السلام پلار ده که نه نوح بن لام لام بن لمک نو دا هماغه محتلمک ده نو دې لپاره په هغه زمانه کې دا خلک ډېر داسې قوي قوي خلکو جګ جګ خلکو قانون وه داسې غټ وو نو خیر اوسې ورور مننه چې مو ته معلومات راکړې ژوندی اوسې تاسو مرکې نه مننه ګران لیدونکو بیان تاسو ته ښه راغلاست وایم سرنوال صاحب خواته مې یو لار ده او مخکې خبرې وکړې زیارت په باره اوس راغلو دا اوبه مو ویلې د زیارت په مربوط کېږي او دا نوی جوړ شوی ده نو سره به خبرې وکړو چې دا څه وخت جوړ شوی ده او چا جوړ کړی ده سرنوال صاحب به معلومات مونږ ته راکړي ښه سرنوال صاحب معلومات راکړي مونږ ته دي دغه یې اله شه دغه نو دا پخوا د بابا صاحب مربوطو با دغه بابا صاحب ته اوبه به راته ولې په دغه چې دغه بابا صاحب دغه دا کې پروت ده او دا ځای اوس د اوبه نه درلودو نو د دغه یاله چې دغه سربن دلته یو کلی ده پاس ګنجوړ نومېږي او ګنجوړ کلی نو هلته سربن دی ده او تقریبا داسې په حدود د دغه دوه یا درې کیلومتره دغه فاصله لري نو او زیارت نه د دغه یاله سربن د زیارت نه درې کیلومتره فاصله لري نو دغه پخوا چې و دا خامه و او اوبه نه راته نو او تر دې چې نه رارسېده او چې کله عمارت راغی نو دغه عمارت دغه خدمت وکړو چې دغه پخه که هماغه سربند نه نیولی تر دغه جي پورې اوس تاسو ګوري چې ماشاءالله ښایسته اوبه روان ده او دغه اوبه پاک صفا اوبه ده نو دغه زیارت ته راځي او د زیارت نه همداسې ښکته ځي نور کلیو ته نو پټوي ته ځي او دغلته لاندې نور داسې هغه دي ګرین هاوزونه دي نو دغه بعضې خلک دغه ګرین هاوز لپاره هم دغه اوبو نه استفاده کوي نو ډېر سهولت شوه دغه خلکو ته ډېر سهولت شو اوس کله چې دغه سلبینان هم راځي دلته راځي اودس کوي دا مخ تازه کوي که نه او دغه اوبو سره له خیره دغه منطقه به اوس سرسبزه شي او نو موږ د عمارت نه ډېر خوښ یو چې دغه غټ کار کړی دغه خدمت کړی او دې دشته کې اودس اوبه دغه خبره نو مننه ورور سمون ته معلومات راکړه او نور تا مخکې وویل وای دی خو هغه دې د بالټې خښتو هغه به ښکاري ما یادانه نه خښتو به بټۍ واو او دغه ساحه کې مو دغه ساحه اوس شکولی ده دغه ساحه کې مو دا د خښتو هغه آثار هغه بټۍ وو نو دغه ساحه شکولی ده او نور هغلته ښکته وخت واته لاندې نو هغه آثار یې وو دا د بټۍ هغه آثار یې وو دغلته موږ چې کله واړو دغه راتلو خپل پلار سره نو دغه ځایونه موږ ته ښوده چې دغلته به خښتې به پخه کېده او دلته به کارېده او دلته به کار پرې کوو بس مننه له معلوماته ډېر وبخښئ خیر اوسئ مننه تاسو نه مننه چې راغلئ دغلته موږ سره مرکه وکړه د مرکې نه مې یو جهان مننه الله هم کامیاب لره خیر اوسئ ګران لیدونکو نو دا وه زیارت لپاره او د ویاله نو تاسو موږ سره مل اوسئ اوس انځورونه نور د زیارت وګورئ همدې شاوخوا ساحه وګورئ بیا به نننه لاړ شو جمع درېدلې ده بلې جمع به تاسو ته د محتلم بابا قبر به یې وکړو هدیره به یې تاسو ته وکړو موږ سره مل اوسئ
ګران لیدونکو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایمه. جمعې لمونځ و هم که الله دې قبول کړي او خواته مې سره نور څه درېدلی راغلو نننه محتلم بابا زیارت ته. نو یو څه خبرې اترې به دلته هم وکړو بیا به م په الله وسپارو. ښه سرانوال صاحب تاسو کوره مندلته ده که نه؟ دلته لاندې یو کلی ده قرية تجاري په نامه ده، هماغه چې اوسېدونکی یو او دا د کلي دا د زیارت شاوخوا څه کلي شوي دا خلک اکثر هم دلته لمانځه ته راځي. چې کله جمعې لمونځ کوي بیا راځي او زیارت کوي، دعا کوي او بېرته کورته ځي. ښه ډېر ښه. یعنې د محتلم بابا مقبره به څو متره یې تاسو خونه ده؟ دا ډېره غټه نه ده؟ تقریبا داسې 15 نه تر 20 پورې داسې زموږ ګمان راځي چې اوږدوالی به وي. ښه ډېر ښه. او دا پخواني خلک نو هم دومره داسې غټ غټ تر جګ جګ خلک وو. ډېر غټ هم. او دې ساختمان لپاره کوم معلومات راکړي؟ دا رنګ روغن څه وخت سوی ده؟ پخوانی ده او اوسنی ده؟ رنګ روغن مختلف وختو کېده، خو اوس دغه تر څو چې ناروغ راغلی تر څو خو نه ده شوی. دا پخوانی رنګ ده. د جمهوریت کې کړی ده؟ ښه ډېر. نو خیر سرانوار صاحب، خیر صاحب، په تکلیف هم کړې موږ سره په عذاب سلي. نو تاسو خدمت کې چې کله راغلی لغمان ته او موږ تاسو خدمت کې کورم ودان مننه ژوندی اوسئ. تاسو نه مننه چې زموږ غږ نشروئ او خیر نور خلکو ته زموږ غږ رسوئ. نو بیا هم اخره کې کلي لیدونکو ته که څه وینا لري که همراه ده په خدمت کې. نو لیدونکو ته زما دغه وینا ده چې بیا نو دغه خاصتا افغانانو ته چې خپل هېواد ته ژمن اوسي او درس ووایي، وطن ته خدمت وکړي، وطن ته خدمت وکړي او دغه عمارت سره همکار اوسي په ټولو چارو کې. نو هېڅ چا ته وخت ورنه کوي، خصوصا د خارجیانو ته چې زموږ په افغانستان چارو کې لاسوهنه وکړي او یا یو څوک تحریک کړي چې دا د عمارت په ضد پاسي یو څه شور جوړ کړي. نو دغه امنیت ته موږ شکر ګزار یو چې دغه امنیت راغلی ده. رښتیا ته جمهوریت کو نه هر ورځ په د لغمان په سطحه که موږ ووایي ورځ کې 40 یا 50 تقریبا داسې مرګ ژوبله کېده. نو دا زموږ افغانان به بې ځایه هم کېده، مړه کېده. اوس الحمدلله نه خطر. اوس الحمدلله چې کومه ولسوالۍ ته کوم کلي ته چې ځي ارام ارام دی، هېڅ مشکل نشته. نو امنیت ته موږ ډېر راضي یو. مننه سرنوار صاحب. مننه. نو ګرانو لیدونکو دا وه چې موږ د نن ورځې خپرونه د محتلم بابا زیارت څخه چې ما او سرنوار صاحب موږ سره وو دا موږ بلد نه وو، خو دوی موږ سره مهمان نوازي وکړه، خپرونه هم تاسو ته چمتو کړه. او نو تر بلې خپرونې چې د سیلاب ردوال ستاسو په درانه چوپړ کې د جلال آباد له ښاره تاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په الله سپارمه. نو ښه وخت، ښه چاره.